क्यों फिर दे? और तू क्या रास्ता करता? دلی سیدا سیدا بس دوڑ ورجو کسان راولے ہا بس مونگ دل کسان راولو ہا زے راولو ٹھیک تے جو ورجے ہا پاسے سیدا گا کراولو زے زے خلق پکان ماندی ولی سارا نی دے کنا راشما ماز وی دلی ونی دے راشما ماز وی دلی ونی السلام علیکم وعلیکم السلام یرا سے خپا پر تحکار بس یرا زڑ میں تار تار دے سب درتو گین ولی سجل یرا بس یرا د مور پلر نہ بیڑے ر لو یہ گیلہ دا دال سو سجل لے او صبر راتو تا پوس مگاو ولا پا نہ نہیں بس تو ہے کدا کو سمسری مسر خلی تا پوس مگاو ترا پاس کنا یرا تا پوس مگاو کو سمسری ز خلی کو بس تا پوس مگاو جپو ہے شو مستاب مسئلہ راضی او پیر دیلے دی بوزم بیا پتر پکو گھر دی راضا مسئلہ بہن ہاں وہ دا بالکل وعلیکم السلام خیر علی لالا سنگے ہے خیر دی جی سکے لے کہ موبائل کی لگی ائی یار بس ایگزام را روان دے ہاں اڑے غور او پیکر سر دے موبائل کی ان لائن سٹڈی کوما ہاں ہاں چ اللہ پاک میں پاس کیا کنی مور اپلار بسید دا کو خانو بس دا خواسان خبر دا ما سر یو پیر دی اتو و کار ودوشی یار دا پیران سگن کا پان ون تا کیا نہ مڑا چنے چ لوٹ میں کی دا پیسو لے خاص سرا بیا صحیح نہ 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 مڑا پاس کی گئے با چیزو ای پھر لے بوزما نو تمانے لگا مرید رہ گئے ہوں آو کنا بس راج چیزو ز چیزو نو منگم دے چلتا نہ چیزو ز چیزو ذرا دی چیزو السلام علیکم پیر صاحب وعلیکم السلام پیر صاحب کو یار زو یار ولا مون دتا دتا تی داسی بچی کار وایا کار یره جی بس امتحان نہ روان دے خا دا استاد سودا مرگرے میوج تو پلار باندھ صحیح نو د زپو اکڑما ما ویک اللہ پاک کرم بکی یو دا تعویز ماویز دوی س دم درود ب پیر صاحب کئی بیگم دا س تعویز بدلو کم کنا چ فس پوزیشن بالی پخپل کلاس کے صحیح دا خا جی خا آ وا ہس کار بمستانی خ کار مار بتنے کے بالکل ٹک ایم یاد یره جی سبق سر میں ڈڈم ڈیرے نے لئی پیزانا اگا آن لائن کلاسز والا یو تعویز دل ورکا ہاں دا تعویز والا او منی راکا دا والا خو دا
که کارو نشونو بیا بم خوشاله کما بس زه چې ریزلت روز ان شاء الله ستا به کارو شي زه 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 السلام علیکم سلام پایتخانه نیو جلدی کسه خپه خپه ناشته بس یره ما ته غټی مثلا دی او خیالی دنیا می داو سم مثلا دی مونږ ته موای کنه یره بس یو خولی شان بنگله می پکار نو خو یی گاډی پکار دی بس دا هوشو قسم دی پیمان تر ازه یو پیرله بوزم داسې تا وزنه مدر کی هوشو هوشو تر ازه کنه تر ازه مړه السلام علیکم پیر سین و علیکم سلام خکل یاراله بل قسم لرا وستم خا د بنگلو منگلو دا غدن بچی ستا کار بوشی ها زستا په مقصد اور رسیدم او غم مکا دا ډیر رسیدلی پیر دی چردا رسیدلی پیران سوسو دا خبرې نه کوي پیر سیف زما خواهش ته چې زما بنگله کې بیسمنټي سویمینګ پولی پکې بیغه مشهور سبې پکې بل ورځ چاله تاویز کړو دا غږ کډر نه سویمینګ پولی درک شو اه زه سید دا پیسې والو کو کار نه شنو بس بیا خپل کار کیږي په ونه کار به هم هه کیږي خالق پیسې مې سې سمرو شوې سکارو شو کنه واو واو نن هکسان ډیر رال نن دغو شوم سید سید واو بیغه مشه ستاسو باندې کې پوره سی ها زه نور کسان راولې زه صحیح شو زه زه دلته کې او پیر دی او تو کې را سره کړو ډیر بندا تو کې ما سره کړې غر کو پر شو ما امتحان کې پېښ شو امپلار مې وې کورو ځا جونګل سره مو ای پیر دومره تبا کړم چې غره نن بس غرب وا او ما دې وی چې مې وستا شي هغه ته بل شو ډیر بندا پېښ شو ما څه چې زور بسې یله کرالو یله کرالو خدا خدا تاسو مې وکړو بوسه پیر څوک پیر څوک تاخذ والو كامل لك لي ولين كما ديرك ادو كيمرا له مات كرا لا لا ديما زويا تو يوم صبر صبر باي دي يا لك شابا تخاندي ولك باي سر طبك يخلطات بس صبو يا شمرا زاد عزيز دي بير له بوزما عليك आवाज بو زما بدلي ها خا خا بس خبر دادا صحیح ده ستارت بسته بله رزی چال تاویز کلو آقای کردر نه دیر پراولو زی پا مخم ها کینه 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 بله مره خانده رای تا با پکی کنه مره پیدانا خبری چنه که بیان تا خانده کم زینه سر رو کم نه نه بس مره پدی زی ای بس پزله تار تاریونو خا نور خوب بتاسو پویی که زمان پا خبرو بس زده مانده خو خانده لو اگو دا تعویز والا او منی دی راکا بیا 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 ورگا و تو وای کنه تو وای دیگه کم خبره کار بدوشی الک دل مغه تعویز ور کدغه والا بنگلو والا دا والا او هغه پیسې تله خو جاو پیر صاحب زما یو خواهش دی جی وایا بنگله کې دوه درې بیسمنټي ودون تیزی چا بچی جی ستا په مقصد زه پوه شوم چې تاسو غواړئ دا ډېر رسیدلی پیر دی چرته غری کینه دا ته خان دې مړه دې لاندې راځي کنه ویچر تر کار و دیو شي ان شاء الله چې ریزلت وځي زه لاړم پیر صاحب سلام علیکم زه ابل ورځ چې 24 کړو دا غره کډر نه شو خلک مرید رانه غره د صبر نه یا او بس راځي جیزو بس زه پوه شوم ستا مسله راځي یو پیر دی لدی بوزم بیا په تر پکو ګرځي مړه حل بش ما مسله پیر صاحب کس مې لرا وستو السلام علیکم پیر صاحب و علیکم سلام اشکی دا اشکی بس یو جنې باندې غدی او بس کار ولو کې خصمو صحیح ده نو ولې کار سٹارټ راځي خو څه کیږي ایران نه ناشته دی وی به پته نه لګره وو پک دلته کې او پیر دی په مولا تم ګور تم ګور ته دی وو دا وکاس دی خلا دا سکه ویلکا سکه سکه ویلکا غرق شوما دلته کیو پیر دی او تو کی را سره کړل غرق شو يم زم غرق یم زم مکمل تباشه ویم شاته شا به چینه کودریګه سکه ودریګه ها راځه
بس صحیح تھا کہنا راجے جو کہنا صحیح خبر ہے یار پیزان اس کہنے یار پیزان پائے تمیم ہوئے لاک ڈاؤن دی پیسے ویسے نشتا نہ کہیں نہیں